داسې د پروتې بس پرېږده د یو غزل نه مې مطلب ولنه مقطع راواخله زه چرته ورک یم ما وګوره ډیوه راواخله د یو غزل نه مې مطلب ولنه مقطع راواخله زه چرته ورک یم ما وګوره ډیوه راواخله که ته په ما دومره غمجنې ساقي جانه یاره ما ته کاسه مه نیسه ما پسې توبه راواخله اوس ستا په خبرو خوب راځي خو ته خبرې کوه مور زه دې غېږ کې اوده کېږم خو ډیوه راواخله ښکلي نینځکه دوران دې تېر شو له ځانه ورکه دوران دې تېر شو یا سروې پېغلې ویښته دې سپین شو چیناره لکه دوران دې تېر شو مسافر یار مې اوس په هوا ځي توره سړکه دوران دې تېر شو حسن دې کم شو غرور لږ کم کا خدای دې شته کا دوران دې تېر شو مختاره یاره لاړې بوډا شوې ګوره نیازکه دوران دې تېر شو نن عام دې واخله حرام دې واخله که زړه دې کېږي ډک جام دې واخله که زړه دې کېږي ډک جام دې واخله سحر به ګورو ماښام دې واخله په تا خو حق هم تمام دې واخله دا زړه مې ستا شو انعام دې واخله دا پښتونخوا د یو ګام دې واخله د پښتون سر خو نیلام دې واخله زما واکدار خو غلام دې واخله زما واکدار خو غلام دې واخله هندو خو نه یې سلام دې واخله منیر خواسې بدنام دې واخله ډېره مننه چې د خټو ګټو کور وي هر دیوال په لوګو تور وي یو چینار پکې ولاړ وي د چنچڼو پکې شور وي زه رپېږم د یخنۍ نه تا بل کړی راته اور وي خویندې وروڼه رانه تاو وي بس کیسې د پلار او مور وي زمونږ کلي کې نور څه دي لیونیه خوله و لور وي بس چې امن وي یارانو نه دې زر وي نه دې زور وي خوشحالۍ به په ګډا وي لیونۍ غم به شمکور وي مینهناک خلک مې خوښ وي که سپین وي او که تور وي مینهناک خلک مې خوښ وي که سپین وي او که تور وي منیر نسکي خو چې وسکي پروت تمامه شپه نسکور وي د خنجر خنجر بانو سره به څه کې د دې تورو او نیزو سره به څه کې د تیارې غل ته به شپه سړی شوګیر کړي د رڼا ورځې د غلو سره به څه کې د تیارې غل ته به شپه سړی شوګیر کړي د رڼا ورځې د غلو سره به څه کې چې سړی وي په خبره باندې پوهېږي خو چې سپی وي نو د سپو سره به څه کې چې سړی وي په خبره باندې پوه شي خو چې سپی وي نو د سپو سره به څه کې د پردو ژبو ډیګرانې در سره دي یا پښتونه د پښتو سره به څه کې د بونیر د غنمرنګو سره کېږي د بونیر د لیونو سره به څه کې یو بونیری دی چوپ لیونی دی شډل بډل دی رښتیا پاگل دی په قد چینار دی په رنګ لږ خوار دی اوسې خانی ده اوسې ځواني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې سی په زړه وي هغه یې په خوله وي په امن مړ دی په مینه پایي سندرې اوري سندرې وایي لکه نظم رانه هیر شو خو بل نظم درته وایم چې په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم خو خپل اختیار لرمه خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم سوال د الله نه کوم او تمه د ځانه کوم زما انداز داسې دی زما خبرې ټولې په خجې نجې کې وي خو مطلب دا نه دی چې ته ګنې غټ سړی یې زما نه غټ څوک نشته ولې چې زه پښتون یم خو عجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده لاړ شه اشنا ووایه رښتیا رښتیا ووایه ښه برملا ووایه او خان ته دې بیا ووایه منیر پاگل سړی دی د چا پروا نه ساتي توره دې قاش کې کېده دا پیتلي دور دی او جنګونه بل شان کېږي دغه د ملګرو په فرمایش ته دغه یوه چاربیته وایم نیمګړې ده خو دغه چاربیته درته وایم او بیا تاسو هم ستړي شوي نو بس بیا به بس وو زما
خزړه چوي که تورمي که غنم رنګه ودا جنګه جولې نیسم چې بس دا جنګه جولې نیسم چې بس جنگ یو عذاب عذاب یو وبا دا امن طبیب مینا دوا دا علم طاقت پوهه رڼا ده یا دلته د جنګ ولې وي ژوند یې بدرنګ ولې وي زړونه د زنګ ولې وي ودې اور بند شي دلته اسان به ژوند شي دلته زهر به قند شي دلته شنه به دا غرونه هم شي جوړ به ښارونه هم شي او راټول به زړونه والله هر بوټی به خوشبو کوي د لونګه دا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس والله هر بوټی به لونګ شي ټوپک په مات توره به زنګ شي دا دوه رنګي به په یو رنګ شي یوې به د مینې طلب چاته به نوي جلب وی به بیډه به ادب ښار ته به ځو بې یارې وایو به ښې سندرې خرڅله به وړو ګرګورې ماښام به کور له راځو څنګله به مور له راځو مستنګ ته کور له یا ټپې به کو د چترالي ستار پټنګه ودا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس ټپ تازه کوي ساز ژوندی کوي نور ځان د مینې لیونی کوي دا مړ احساس مو را ژوندی کوي کور وکوي کلی وکوي په مینې ښکلی وکوي ژوند نازولی وکوي ژوند د مستۍ نوم دی د موسیقۍ نوم دی او د آبادۍ نوم دی مینا شکرې شات دي نو دلته ولې قات دي ستاسو څه خیالات دي زه چې کړو جوړ د امن ناوې تا پالنګه ودا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس نو بس ان پی اس په غوښتنه دغه غزل وایم ترنم کې درته وایم کم یو تا به رانه خارو خوري ما به انتظار خوري ته د خاره نه راځې تا خو د خمارو خوري تا به رانه خارو خوري ما به انتظار خوري ته د خاره نه راځې تا خو د خمارو خوري نه یوازې مه پرېږدئ زهر به په لارو خوري وی ویل ناوخته شو نن خو به مې پلارو خوري دغه لږ مازغمې دي دا به راله یارو خوري ته د ښاره نه راځې تا خو د خمارو خوري دا سړی خفه شي نو بنګ وسکې کوکنارو خوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګارو خوري نیم غوزان در ورسئ نیم په لارې بارو خوري ته د ښاره نه راځې تا خو د خمارو امن راله راکوي نو سر د اقتدارو خوري سر د خپلواکي وخوري سر د خپل اختیار وخوري جنگ وزیرستان وران که جنگ به قندهار وخوري ته د ښاره نه راځې تا خو د خمار وخوري یا به دې نظر وخوري یا به دې ازار وخوري ای د چا خیرې به دې ګل غوندې رخسار وخوري یمونې رزله به دې دا بې ننګه یار وخوري ته د ښاره نه راځې
خو د خامارو خو یا